محترم قرآن مجید اللہ رب ذوالجلال آخر نے کتاب دی اللہ رب ذوالجلال دنیا تھا دے انسانیت دے ہدایت او دے روشد دے پارا انبیاء کرام علیہ السلام رلی گلی ہو دگا انبیاء کی بازی انبیاء تا اللہ کتابوں نے رکڑی ہو زمان کم عقیدے چھے دداغی موافق مطابق اللہ رب ذوالجلال دنیا تا تورات زبور انجیل قرآن و مجید خودت سرسر صحیفے نازل کڑی وی و محترم و نن پمخ دزمک باندی تورات انجیل زبور و مخین صحیفے نشت دے اگر قرآن پراتلو سرم منسوخی و گرزی دی قرآن و مجید دا اگر تمام و اسمانی کتابون و خلاصہ دا قرآن و مجید دا اگر تمام و اسمانی کتابون و نچوڑ لے قرآن و مجید دا اگر تمام و اسمانی کتابون و تصدیق کون کے دے محترم زمان عقیدہ دارا پر تورات انجیل زبور اور سمر صحیح بیچ نازل شروع ہوئے مون پاگٹولو باندی سرد قرآن و مجید ایمان لرو دیو کتاب نا انکار دامون کفر گڑو دیو نبی نا انکار دامون کفر گڑو بلکہ محترم ہو خوردے سر دام عقیدہ لرو نن پمخ دزمکہ باندی پدگر پولو کتابونوں کی صرف یو کتاب پخپل اصلی شکل کی محفوظ دے پکم شکل کی چدے دلوہ محفوظ ناسمانی دنیا تا دا التن پدرش کا لگی نبی علیہ السلام تا نازل شوے ہو پاگر کتابونوں کی صرف دا یو کتاب قرآن مجید پخپل اصلی شکل کی محفوظ دے او دے با دا قیمت دا سبا پوری پخپل اصلی شکل کی محفوظ بھی انشاءاللہ تازو ذہن تب اشکال رازی توراتم دا اللہ کتاب دے انجیلم دا اللہ کتاب دے زبورم دا اللہ کتاب دے قرآنم دا اللہ کتاب دے بے سو جدہ چھ کتابون سلور وڑا دا اللہ دی اگر کتابون بخول اصلی شکل کے نشتر قرآن موجود دے یا ہوئے چھ اگر دا اللہ کتابون نو یا ہوئے چھ سلور وڑا بخول اصلی شکل کے محفوظ دی نمونگ سے بہوئے ماں در زمان دے تقابل ادیان عنوان دے مستقل مخبر متخصصین و توربان دے تفصیلی وجوہات وائیو و زباغ تفصیل تنظم صرف یو یا دو خبرو تبستاس و توجہ راو گرزو ما محترم و اغدا زمان عقیدہ دارا مونگو در سلور وارا دا اللہ کتابو ندی مونگ دا یہودو پشانتیم نیو مونگ دا نسواراو پشانتیم نیو مونگ دا نور و قومون پشانتیم نیو چیزویم زم موسیٰ علیہ السلام منم عیسیٰ علیہ السلام نمنم دا عیسیانو انتکیم دانو آئیو چیزی عیسیٰ علیہ السلام منم نبی علی محمد رسول اللہ نمنم زمون ایمان دادے قرآن منتوی قولو اے مسلمانانو تاسو قوائے آمننا باللہ وما انزل الینا وما انزل الہ ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ وما اوتی النبیون من ربهم اوائے سمر کتابون چی اللہ نازل کری دی سمر انبیاء چی اللہ دنیا تر علی گلی دی مون پاگر پولو باندی ایمان ساتو مخ کی مزید قرآن مون تا امر کئی اوائے مومنانو خبری اکیدی اظہار ہو کئی لا نفرق بین احد من رسولی مون پا انبیاء کی دا پرق قائل نیو مون دا تفریق قائل نیو مون دا نوائیو چیزا آغا پیغمبر منم دا نمنم زدگ کتاب منم دا نمنم ایمان دا دے دا سیدنا حضرت آدم علیہ السلام نواخلا دا محمد رسول اللہ پوری دا اولنی کتاب نواخلا تر قرآن مجود پوری پا دگر پولو باندی ایمان راوڑل دا مسلمان کی دو دا پارا ضروری دی پا دگر کی دا یو نبی نے انکار یا دا یو کتاب نے انکار پا دیسر یو انسان کافر گرزی گی او من پا بانگی دہل وائیو پا تور دا قیدے وائیو الحمدللہ زمان دا دین بنیان دا چا پا تعصب او دشمنی باندی رشتر زمان دا دین بنیان دا چا پا تعصب او دشمنی باندی او الحمدللہ زمان دا مذہب بنیادم دا چا پا تعصب او دشمنی ندی بازی خلا مذہب آگا دی چی داوی دا طول مذہب دشمن بنیان دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ پا دشمنی دی قرآن ورتوائے ظالم تا مزدار امام ابو حنیفہ مذہب دینے منی حدیث ورتوائے ارے امام ابو مولانا سے وہ دیر برول کی جلسے تتلے ہو دیر مخ کی خبر دی ماتول چلے تتلے ولی غیر مخلد جماعت تو وابیان جماعت تم تشکیل شدو نوی تو خدا وریت کری تور دا حدیث وائے وی یہ تو ضعیب
بس دا زوی ټکی دغه په خوله کې پروت دی ویل ما ته وایي چې تاسو امام پسې ودرېږئ فاتحه نه وایي ولې نه وایي ویل ما ورته قرآن آیات ووایو وایي دا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون ویل ما ته وایي یہ تو ضعیف ہے ما ورته الله بنده نه قرآن آیات درته وایم کې ضعیف نه وي مونږ یو ډېر لوی مقرر تېر شوی دی قاری حنیف صاحب ملتانی په سترګو نه بینا او ډېر ښه خطیب و هغه ویل یو ځل جومات کې ناست وم غیر مقرر وابیان لاړو بعد سره شروع کړې مختلیان هم ولاړ دي وایي ما ته امام پسې فاتحه نه وایي دلیل سره وي ما ورته حدیث وایي دا زه ملا ما ته یو تو ضعیف بل مې ورته وایو یو تو ضعیف ویل بل مې ورته وایو یو تو ضعیف ویل لس حدیث مې ورته وایي دا د هر یو سره دغه وایي چې دا خو ضعیف دی ویل ما هغه خپلو مقتدیانو ته وایي هغه عوام دي خو ضعیف نه پېژني ما ورته چې دا داسې ظالم خلک راغلي دي چې خپل ځان ته قوي وایي او د الله پیغمبر حدیثو ته ضعیف وایي ویل هغوی چې بس پیزار تلاش کړو په دا سټ سټ یې وویل که نه مونږ امام پسې فاتحه نه وایو مونږ امام پسې فاتحه قرت نه فاتحه وایو نه بس مستقل موضوع ده تاسو ته علماء بیان کړي خو زه درته صرف دوه خبرې مې کوم تاسو ګورئ د معراج په شپه باندې امام څوک یار وایي که نه دا خو درځي که محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم مقتدیان سوکو انبیاء کرام سوکو سوکو تاسو ګورئ نسائی شریف اوچت کی صفحہ نمبر 145 جلد نمبر 1 در حدیث و کتاب دے سائے سے تک حدیث قدسی دے سورۃ الفاتحہ هغه سورۃ دے چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه علاوه بل یو نبی ته الله نه ور کړی حال دا دے چې معراج پښپ نبی علیہ السلام امام باقی انبیاء کرام علیہم السلام مقتدیان نبی علیہ السلام نه دی ولاړ چې اې د انبیاء کرامو جماعت ودرېږي اول سورۃ الفاتحہ یې زده کړي ځکه زما په شریعت کې بغیر د سورۃ الفاتحہ نه مونږ نه کیږي فاتحہ یې زده کړي بیا په ما پسې ودرېږي ما چیلنج مناظرو کې مورکړه برای راست مې موابیان مولیان شیخان چیلنج کړي مې کړي چې زوی پر روایت درته معلوم وي تاریخ په کتابونو کې معلوم وي بسم الله کې مخې ته راوړي ما ورته په انبیاء کرامو نازل نه وا هغوی ته یاد نه وا انبیاء کرام نبی علیہ السلام پسې ولاړو هغوی سورۃ الفاتحہ نه دی ویلي نبی علیہ السلام پسې خاموش ولاړو زموږ د احنافو په شان دی ما ورته که زموږ مونځ ته باطل وایي د هغې نه مخکې د انبیاء مونځ ته باطل وایي که د انبیاء مونځ ته باطل نه شئ ویلی بیا زموږ د احنافو مونځ ته هم باطل مه وایي اجماع د انبیاء موجود ما ته وایي ښه ته وایي چې هغوی ته نازله شوې نه وه نو د هغوی مونځ کېدو به داسې ما ورته نه امام بخاری باب لگئی انما جوئل الامام لیتم بی مقتدیان دا چاہتا بھی دا امام امام مقیم و تا مسافر بھی پورا منزو کیا بسی سلو رکھا تا بکی دلتے پر نبی علیہ السلام پسی ولاڑو دا نبی علیہ السلام دا شریعت تابع پابندو دلتے پر در شریعت مطابق منز کئی ماؤٹن کے حکم او بیزتا اس تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جوان اخیرنے منز دے دو صحابو پو گوئی لسنوا چاول جمعات ترا دے جمع شروع شوی دا او بکر صدیق رضی اللہ تعالی من شروع کرده ده سورة الفاتحه ویلی دا نبی علیہ السلام راغ ہے اگر تا پتہ ہو لگی نبی علیہ السلام ما پسی نیت وطلو او بکر صدیق رضی اللہ روست شو نبی علیہ السلام مخشو قرات نبی علیہ السلام امامت شروع کو او بکر صدیق رضی اللہ بزی شاعتا ہو درے روایتو کی رازی فقرآ من حیث انتہا ابو بکر من السورت ابو نبی علیہ السلام دا اقہ زگینا دا سورت نشورو کلالا فاتحہ ختم کری وا دا کم زینچی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورطا رسولے ہو استاسو وائی دا نبی علیہ السلام دا جون اخرنے منس اولنے رکعت بغیر دا سورت الفاتحہ پس شو پا امام پسی تب حکم لگے چھ راگی منس باطل شو برحال محترم دا دلائل گن دی زی دلائل اس طرف تا نظم او امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ خو یو عقلی دلیل ہوئی گن دلائل لی زی نظم امام صاحب عقلی دلیل ہوئی امام صاحب وہی دا قرآن دا حاکمیت دا پارا راغلے دے دا محکوم نہ جوڑی گی پہس میدان کے دے محکومیت نہ قبل گی مخی تا چی ولاڑ لے امام دا حاکم دے شاہ تا چی ولاڑ لے دا محکوم دی امام قرآن مجید حاکم تا وی تول ولا محکوم تا وی تمل ولا امام اعظم فرمائی دا وجہ دا تاسو کم منس کے اوپر دو حالت رازی یو حالت دا قیام دے سڑے ولاڑی یو حالت د قوت د سړی ناس وي په ناسته باندې د قرت اجازت په مونځ کې نشته دی البته که ته یو آیات په طور د دعا وې په طور د قرت نه وې هغه جدا خبره ده
قصور کی در ناستی حالت دا محکومیت دے دا ولاری حالت دا حاکمیت دے دیو جن پو ناستا باندی اجازت نور کئی امام سے پرمائی قرآن دا حاکمیت دا پار راغلے دے دیو پہر میدان کی حاکم محکوم بلائی دیو جن امام حاکم دے اگر تا قرآن ہوئی تول والا مقتدیانو تو تاسو محکوم یئی تاسو ویزا پوری القرآن فستمیو لہو وانسیتو لعلکم ترمون چپ شای خاموش ودیو امام پسی برحال مانا خبر لری لارا زمونگ دا مذہب بنیاد دا چاپا تعصباتو ندے الحمدللہ مارس کہو مونگ تمام انبیاء بلکہ یو خبر بدر توکم نن مونگ دا انبیاء کرام علیہ السلام نمون پیجنو نن مونگ تورات انجیل زبور پیجنو دا برکت دا قرآن دے اچھا برکت دے برکت خو من ہی کنا پنج بریان خو نہیں چوب شوئی یار برکات منای کنه منو برکات الحمدلله خو نور بشان دیم نه کوچی شرک پرستی شروع کو خبر پرستی شروع کو الحمدلله دیو بند د د اعتدال نه ودا مون اعتدال ولا خلق الحمدلله الحمدلله مون نن د موسی علی السلام عیسی علی السلام نو مون پیچ نو برکت د چاله برکت د چاله د محمد رسول الله یو خبر بدر تو کم ذهن مو اخلی شاید دغه سیوا نخلی تاسو ګورئ د امام ابو حنیفہ رحم اللہ زمانہ وا بصرہ کی عراق کی چیلنج ہو کوئی عیسائیان و مناظری امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ حج تا تلیو پزے نو اگر زمانہ کی حجون عمرے ڈیر گران درے درے سلور سلور میشت بخل کو سفر کو نم خو آسان درے گھنٹو سلور گھنٹو کی سلے ورسی کی عمرہ ہو کی خنن عشق محبت نشتر اللہ دی ممکن محبت را ولی شیخ الحدیث مولانا زکریا نور اللہ مرکز و ذکر کئی زمن غیر تیم جہاز عمرے تزئی دا شیخ الحدیث سے برحم اللہ پزائل حج ضرور مطالعہ کوئی قسم دے سلی چدا نہیں مطالعہ کرے اگر محبتوں نہ خوندوں نہ دیکھ کر نشین دی اج سلی مطالعہ کرے اگر خوندوں نہ محبتوں نہ شیخ لکھی دیو بزرگ واقعہ سخت گرمی دا وہ سے باہر رہو تم دمر گرمی دا چې ویل ساروی هم سایه ته شو انسانان هم سایه ته شو ویل یو کس دی په لاسو خپو شل دی وایي دغسې په دې کوناټو په تولیدو روان دی په ځمکه ځمکه سیزل کوي سوزول کوي د اور په شان دی ویل ما په دا آواز وکړو او د الله بنده ساروی هم سایه ته شو ته په دې ګرمۍ کې څه کوې په نور ته روانې سایه ته شه سایه ته شه ویل ما ته وایي چې زه حج ته روان یم دومره میاشتې پاتې دي که زه سایو سایو ته کیږم د نورو نه بیا زه خپل ټایم ته نشم رسېدی ویل ما ورته وویل چې راځه ته سایې ته شه زه به ستا لپاره د سورلۍ انتظام وکړم ویل ما ته جواب راکوي ویل ما ته وایي چې پلانکیه یو مجرم چې خپل عقا ته روان وي آیا د هغه لپاره دا مناسب ده چې په سورلۍ سور لاړ شي دوی ما چې د ده جواب واورېدو ویل زه پوه شوم چې دا عاشق دی د ده خبره جدا ده د ذهن ته زما خبره نه راځي ویل زه دې خاموش شوم راغلم ویل په دې کال زم حج ته راغلم په سورلۍ باندې ویل کله چې راورسېدم ویل حج ټول اعمال افعال ارکان ما ادا کړله ویل له قربانۍ دپاره راغلم ویل دې ځای کې څوک کس دی ده ته مجمع راجمه ده ویل زم راجمه شو راغلم چې څه مسله ده ویل هم حقه کس چې کوم سره زما مکالمه شوې وه هغه معذوره ویل دې ځای کې عربۍ اشعار وایي مفهوم یې دا دی یا الله ما سره سورلۍ نه وه یا الله زه په غیر سورلۍ نه تا ته راغلم یا الله ما سره خپې نه وي زه بغیر خپو نه په کوناټو په تولیدو تا ته راغلم رب ذوالجلاله ما حج وکړو ما ټول افعال ارکان ادا کړه اوس د قربانۍ موقع ده رب ذوالجلاله ما سره خپل تن بدن دی ما سره زما احرام را سره دی د دې نه علاوه ما سره هېڅ څه نشته دی رب ذوالجلاله په زه راغلی یم په قربانۍ کې ما خپل ځان ته د روبه نه ما قبول کړه ویل په حق حالت باندې هغه سا ورتله وفات شو یو مونږ یو سره د قدرت نه ځو محترم حاج یو عمره په دې سره څوک نه غریب کېږي خام زه خپله تجربه درته وایم د علماو نه ته به وسوکي قسم دی سړی ورسره مالداره کېږي ډېر په خوشحالۍ سره به کوم انشاءالله ته وبه کنه انشاءالله نوارز مې کوو امام ابو حنیفه رحم الله حج ته تللی دی نشته دی دلته عیسایانو چیلنج وکړو مونږ سره مناظره وکړي یو ماشوم دی دے پاس رو دے چیلنج قبول کو علماء من کو ورتے ویل لکل فتن رجال امام ابو حنیفہ رحم اللہ براشی مونگ با چیلنج قبول کو جواب بور کو تو خاموش پاتے شو ولی بدنام اول کے اور تیل نجی ویل لگے تمرا اوقات نشتے رہی زمان دے امام سر مناظر ہو کے ولی ما سر ہو کے ذرا امام ہونے پر شاگرد دیم دے درسون کی ناسی ہوں بے بے دے امام سر ہو کے برحال معصوم دے چاہو انا مناظر جوڑا شو
سټیج ولګېدو بسره کې دا به حکومت انتظامات کې ولاغه وخت کې عوام به راجمع شو د هرې طبقې باندې عیسائی مناظر راغی د دې طرف نه مسلمان ماشوم راغی مناظرې ته هغه عیسائی لکه خبره خو ذهن کې ده زما که نه خبره ذهن کې ده موږ چې انبیاء کرامو نومونه پیژنو د کتابونو نومونه پیژنو دا برکت د چا دی د قرآن دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی مناظره شروع شوه هغه عیسائی خلکو ته وایي ورته وایي تاسو غواړئ چې دنیا کې اتفاق راشي خلک وایي غواړو وایي غواړئ چې د دنیا نه اختلاف ختم شي غواړو ورته وایي راځئ اتفاق والا اسباب به خپل کو اختلاف والا اسباب به پرېږدو ورته وایي ٹھیک ده عیسائی شروع شو مسلمانانو ته وایي تاسو عیسی علیه السلام پیژنئ بالکل پیژنو ایمان پہ لڑائی جی بالکل لڑو ٹھیک دے زمون پی ایمان دے اتفاق دے دا باطل طریقہ ہم دے اور تو تاسو محمد منئی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانان ہوئی منگے منو عیسائیان ہوئی منگے نہ منو اور تو دیزی کی اختلاف را گئے دا اختلاف والا زیب پریگ دو اتفاق والا بہو منو دنیا کے با اتفاق راش مسلمانان چوب شو اگر معشوم تا متوجہ ہوتے بچیاں عیسیٰ علیہ السلام منے اور دیکھ کر عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام نے بھیجا نہیں اور دیکھ کر عیسیٰ لگ تعارف ہو کما تھا دے بیا پر تو عیسیٰ علیہ السلام نے بھیجا نہیں مناظر اترا گا لئی اور دیکھ کر عیسیٰ خیل وضاحت ہو کما تھا مانا کو گینٹن تو بدی کی تیر شو دے اور دیکھ کر نبھیجا نہیں اور دیکھ کر عیسیٰ مانتا وضاحت ہو کما مانا خو چې ګینټې دو ته خبره ورسېده هغه عیسائی مناظرې مجبوره کړو او ورته وایي د هغه عیسی علیه السلام خبره کوم د کم ذکر چې ستاسو قرآن کړی دی د کم ذکر چې ستاسو پیغمبر کړی دی ماشوم جټ کر جواب ورکوي ببانګې دخل ورته وایي ورته ها ها زه هغه عیسی علیه السلام منم په هغې باندې ایمان لرم چې کم ذکر چې زما قرآن کړی دی د کم ذکر چې محمد رسول الله کړی دی پر رب کعبه قسم کره مین نه قرآن لري کې کره مین نه محمد رسول الله لري کې بیا بل نه موسی علیه السلام پیژنم نه عیسی علیه السلام پیژنم تاسو زین کی خبر ہے نہ دی ویل قران لری کہ رمین نے نبی علیہ السلام لری کہ بدی کے اختلاف دے وہ چتر رمین نے لری کہ زوبے عیسی علیہ السلام پہ جنم نہ سر زوبے پہ جنم نہ سر نو بار حال عرض میں کہو تورات انجیل زبور دا کم پہ جنم در قران برکت تے اور دیم خبر متزمون عقیدہ وا ما یو عقیدہ ویلا چې کتابونه الله سلور نازل کړي دې سره صحیح دي اور دې سره به یو عقیده دام لري کم کتابونه چې الله نازل کړي په قران نه مخ هغه کتابونه نن په مخ د ځمکه باندې په خپل اصلي شکل کې نشته هغه په خپل اصلي شکل کې نن په دنیا کې دا موږ ته قران راځي بولیان نه وي دا قران راځي تصریحات د قران دي یکتبون الکتاب بایدیهم ثم يقولون هذا من عند الله قران وی دا اهلی کتاب په خپل وګتو باندې لیکل کوي بیا وی دا د الله د طرف نه دی دته نوم د تورات ورکړل دی دته نوم د انجیل ورکړل دی دته نوم د زبور ورکړل دی بلکې زه تاسو ته وایم اوس تاسو کوم مارکیټ ته ورشي وسوک تورات انجیل زبور نه پیژني اوس ورته څه وایي ته ورته ماته بایبل راک بایبل ورته دی انګلیش کې وایي کتاب مقدس ورته اردو کې وایي الکتاب المقدس ورته عربی کې وایي دوی سی یو ته دی و حدنامه عتیق و یو ته حدنامه جدید وایي حدنامه عتیق زړې حدنامه کې دی تورات زبور او نورې سی بیره جمع کړې دي حدنامه جدید کې دی انجیل را جمع کړې هغه نوم هم ختم شوی دی بلکې نن ته په مخ د ځمکه وګرځېږه یو عالم ما مطالعه کوو هغه وایي په یو یورپي ملکي ویل پینټینګ ودی کې زه شریک وم ویل په کتابونو بحث شروع شو ویل ما ورته وایي چې آئنده میٹنگ کې موږ راځو هر یو مزدین والا به د خپل کتاب نه یو ورکو تلاوت کوي دی وایي چې کله موږ راغلو ویلې صحیح پاسېدو هغې خپل کتاب مضمون شروع کو روای غستو ویل ما ورته ویل چې نه صبر وکړه ستاسو کتاب کمه ژبه کې نازل لویل چې پلان کوي نه ما ورته ویل ته غرب بکنه رضی نه لګېدې ویل چوب شو ما ورته ویل اصلي ژبې نه وکړلې زه سره خو نشته یقین وکړه هغه کتابونه چې په کوم ژبه کې نازل شوي وه ژبه هم نشته لګېدلې چلتا اردو کی چلتا انگلش کی کم جب کی واڑی ترجمہ بدل کے اصل اصل جب کم کے چنازل و نشتر حافظان نشتر در قرآن موجزہ
چې دا نن په خپل اصلي شکل کې موجود دی دا د قرآن معجزه ده چې نن د دې حافظان موجود دي ستاسو په دې علاقې کې نن دا دې تیار شوي دي نن یې پوره دنیا ته موږ ورخایو دا د قرآن زنده معجزه ده چې الحمدلله قرآن څنګه راغلی وو همهغسې موجود دی او تر قیمته به وي انشاءالله. ما د یوې صحیح مناظرې انټرویو کړه هغه صحیح مناظر نه صحافي تپوس کې ته څه مسلمان کړې دے ڈر اگدہ قصہ کئی زیادہ تفصیل تنظم صرف دے پوائنٹ تنظم ورتوئی وہ یہ ذمہ دار کا کاؤ ویلمن خوب اخلاق ڈر زر گمراہ کر دے عالمی مناظر مبلغ ہو ویلا کاکا ذمہ دار ڈر زور اور سڑو پما زور اور شو ویلما عیسائی نہ کو زے مسلمان کڑما ویل سنگا ویل دے کاکا ذمہ دار تو زل گیا ہوں ویلما وچ دے عیسائی شی ویل دت میں دلائل ویل دے پتہ لے لو نہ پوئی دو امی سڑے ہوں دته مې ویل لالچونه ورکول دی لالچ منلو ته نه وتیا ویل مړه ډېر بحث وشو اخره کې ما ته هغه سپین ګیری کاکا زمیندار وایي وایي ته ما د اسلام نه اړه عیسائی کې مې جی ها ولې مې اړه ما ورته ویل اسلام صحیح دین نه دی نعوذ بالله ویل ما ته وایي چې لږ صبر وکړه دلته کښېنه ویل کور ته لاړو او داسې وکړو ځکه لا یمسو الا المطهرون قرآن د بې اودسۍ په حالت کې نشي راغستی ویل اودسې وکړو قرآن یې راوړو ما ته مخې ته کېښودو ما ته وایي دا قرآن د اسلام د حقانیت د ټولو نه لوی دلیل دی دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صداقت د ټولو نه لوی دلیل دی دا قرآن زما مخې ته دی ستا مخې ته دی د څوارلس سو کالو نه دې مخالفینو ته چیلنج جوړ کړی دی اخرنی چیلنج یې دی فتو بصورت من مثله راشئ یو وړوکی صورت د دې په مثل باندې راوړئ که تاسو وایئ چې د نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی دی د الله کتاب نه دی راشئ یو وړوکی صورت په فساد کې په بلاغت کې په صداقت کې راشئ یو وړوکی ورته کې صورت پیښ کړئ ورته وایي دغه بابا ما ته وایي دا قرآن درم چیلنج وو هغه چیلنج موجود دی ما ته وایي که تمہارا اسلام نړول غواړي زما یو شرط دی ما ورته وایي څه شرط دی وایي یاره ما ته دې قرآن کې غلطي وښایه بس بس بابا دومره خبر وکړه که تمہارا اسلام نړې ما ته دې قرآن کې یو غلطي وښایه ما ورته ټینګ ٹائم میں اور سر بولے کو پلان کی تاریخ تبر اعظم جب وہ قرآن کی غلطی خیم تو وہ بس اسلام ٹھیک تھا اصل ہے وہی صحیح ولما سے لگے ویلا چیرا سودا کو ڈیرا سانا مشولا اگر نادان تو نو پتا سودا ڈیر مشکل وشولا ا تو نو پتا اس بر دے قرآن سر دما دزلو د دماغ دستر کو تعلق راضی او دا قرآن دے کلچ دارب سخت سخت خلق واؤ رے دو هغوی باندې اثر وکړو اسلام راوړو ته مجبور کړله دته نو پته دغه قرآن دی کله چې جنات واورېدلو د هغوی د سترګو نه اوښکو داري وهلې ایمان راوړو ته مجبور کړله دته نو پته دغه قرآن دی د عمر فاروق غوندې سختو خلکو واورېدو هغې اسلام راوړو ته مجبور کړل ځان ته راښکله دته نو پته دغه قرآن دی کله چې غرونو کاڼو واورېدلو کاڼي په خپل ځای باندې ټینګ نه شولو دته نو پته دغه قرآن دی سخت سخت زړونه نرم کړله دغه قرآن دے غرونے ولرزولا داغا قرآن دے دنیا کی انقلاب راوستلو داغا قرآن دے امام شریعت سید طاولہ شاہ بخاری جیل کے دے دا قادیانیت پا خلاف باندے جیل کی سزا اور ولی شویرا شاہ جی مٹول اشپن میچن تاوئی امام شریعت دشپن میچن تاوئی دا قرآن تلاوت کئی نزدے دے و غیر مسلمہ افسر دفتر دے اگر قرآن آواز اوری تلاوت اوری اگر غیر مسلمہ دفسر بس راجی ورطوی اطاولہ شاہ بس کیجئے اطاولہ شاہ بس کیجئے عطا اللہ شاہ بس کیجئے اگر دو آیاتیں اور پڑھ لے تو سینہ پٹ جائے گا دل پٹ جائے گا اور تو یہ بس کا کہ دو آیاتوں نے نور ویل سینما میں ٹک ہو چاہ دی تو نو پتہ دا قرآن دے راغلم دا یورپ راہیم خانی میں ملا ہو لے موقتی دل سے مسئلہ شوی دا قرآن کی غلطی پر کر رہا ویل تین دن ٹیم ہے واسطہ ویل دری ورزی پس بس مارا بیتا ہو لگوی جواب رانے پڑی شو ویل بازار ته لاړم قرآن مې راواغستو ترجمې والا ویل کور کېناستم کمرے کې په دې نیت چې زه قرآن مطالعه وکړم ماته غلطي مېنه وشي بابا ته وښي ما وایي د مضمون غلطي د الفاظو غلطي د واقع نه خلاف څه غلطي د فصاحت بلاغت غلطي څه خو به مېنه وشي ویل قرآن مې شروع کړو مړه بقره ختمه شوله فاتحہ ختم شولا بقرہ ختم شولا مائدہ نساء ختم شولا علی عمران ختم شو دا قرآن 30 سفاری 114 سورتوں نے ختم شو ماتا غلطی ملاو نہ شو ویل بیا میں شروع کو
ول داول سپاره چې بیا شروع سوال ول دې اولنۍ سپاره اخیرنی پاو تراول سي دې آیات ترال ود کثیر من اهل الكتاب وان ډیر د اهل کتابونو لو یرد موت تعالی ویو مومنانو دادی کتاب واری لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا چې تاسو تاسو د ایمان نه بعد واپس کفر ته بوزي کافرانو کی الله دی ولی کوي دسی حسدا من عند انفسهم زلونه د حسد بغض عداوت نه ډک دی ممبا الله ولی دی حق نه پیژني حق پیژني ممبا دی ما تبین لهم الحق حق ورته د روخان انور غونت کې سرګن شوی دی ظاهر شوی دی ځلېدلې دی صرف زړه راست ویل دی آیات زه ونیو ما بار بار کتو ویل زمونږ عقیده دا وه چې دا قرآن څوارلس سوه کاله مخکې نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی دی ویل دی آیات زه ونیو ویل ما وی اصله ماته وایي چې که دا دی محمد د ځان نه جوړ کړی دی بیا ته چا وروخو دی چې څوارلس سوه کاله پس به یو کس راځي کمره کې به کښېني حق به ورته ښکاره کېږي بیا به نه مني تاسو ګورئ د یورپ راهب خانې میلا وکړي هغوی تین دن ټایم واغستو هغوی غلطي وروخوده وایي که نه چې مړه څوک چې ټول عمر قرآن ګستاخي کوي سوزه یې بې ادبي یې کوي نن هغوی سره په میدان کې غلطي نشته رهچې قرآن کې وخوري څوارلس سوه کاله دښمنۍ کې تېر له غلطي میلاو نه شوه څوارلس سوه کاله راشي په میدان دلیل پیش کوي وی بیا مې قرآن اول تاخیر وکتو غلطي ورته میلاو شوه میلاو شوه نو اوس خو خبره یقیني شوه چې د الله کتاب دی که نه اوس دی وایي د آیات بار بار ماته وایي چې که دا نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی بیا پلانکې ته چا وروښودی ما وایي د آیات بار بار ګورم بس دماغ مې کار کوي ویل بیبي ته مې آواز وکړو ما ورته راشه بیبي ته مې ویل ټوله قصه تېره کړه ویل ما ورته چې بیبي دې ته مونږ چا وروښودو ویل اخیر کې هم په سوچ کې وو ما ورته څه کوو ویل ما ته بیبي وایي چې ګتار څه کې زه خو مسلمانېږم ویل ما ورته صبر کیجیے ویل له هغه ځګینه مې بیبي راوویستله یو مدرسې ته راغلو ویل یو عالم ته کېناستو ما ورته ټوله قصه تېره کړله ما ورته ویل یو زمیندار کاکا ما عیسائی کوو هغه راباندې زورور شو زه قرآن ته راوستلمه نن ما ته د قرآن حقاریت د اسلام صداقت د محمد رسول الله سلم صداقت ښکاره شوی دی د روخان انور په شان تې راته ځلېدلی دی نور زما سینه چوي ولي چې مونږ ته کلیم وویل چې مسلمان دا قرآن د الله اخري کتاب دی په مختص مکه آسمانی کتاب دی مدرسې دا د دې قرآن د حفاظت مرکزونه دي دا علماء محدثین دي موږ به د قرآن حفاظت کوو انشاءالله حفاظت به الله کوي که موږ نه کوو الله به بل څوک راولي خو محترمو حفاظت یې دا دی چې موږ دا مدرسې آبادي وساتو موږ دې مدرسو کې تعاون وکړو د دې سره مادي جاني تعاون وکړو خپل مولانا صاحب ته ډاډ ورکړو مولانا صاحب دا قرآن یوازې ستا نه دی دا دین یوازې ستا نه دی دا اسلام یوازې ستا نه دی دا زمونږ ستاسو د ټولو شریک کتاب دی دا هم شریک دین دی مولوی صاحب نن ټوله دنیا د مدرسو په خلاف ولاړه ده د مدرسو معاشیات تباه کوي دغه مدرسې په هرې طریقې سره محترم ردی نه ختمولو کوشش کوي چې دوی ته ډاډ ورکو چې پولیس دا هر سم شریک دي دا به په شریکه باندې دا کاروان مخ په وړاندې بوځو انشاءالله بیا چلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاو شو ویلې به شو د الله پیغمبره زه کمزورې وم زما نور هېڅ وس نه کېدو خو دا مې کولی شو کله چې ټول کفر د علماو خلاف د دینی مدرسو په خلاف د دې الله والا په خلاف باندې راجمع وو د الله پیغمبر زما دومره وس کېدو زه راغلی وم ما خپل عالم ته ډاډ ورکړی وو ما خپلې مدرسې والا ته ډاډ ورکړی وو ما خپل حافظ صاحب قاری صاحب ته ډاډ ورکړی وو ما ورته ویلي وو مولوی صاحب قاری صاحب زما نور وس نه کېږي دا وس مې کېږي
زبا انشاءاللہ ستا سنگ پسنگ باندے والاڑیم زبا ستا پا ہر آواز لمبائی کو ایما زبا بخپل تجارت کی زبا بخپل تنخواہ کی زبا بخپل گٹا کی غزتا شریک ساتم ماور طویلیو سنگچر بچی ضروریات پورکو نغسی بستا دا بچو ضروریات پورکو سنگچر خپل کور ضروریات پورکو نغسی بستا دا مدرسی ضروریات پورکو اللہ پیغمبرا ما دا خپل بچی دا خلی نونائی را غستی وا مار دی علماء سر نیمہ کڑی وا زر دیو سر سنگ پسنگ باندی ولادو ما بیابم ال تسترگی اچتی ٹٹی بنو انشاءاللہ کہو بتاؤن ملی ارتیا بکو دے علماء سر علماء دیوبان سر چا سر دا وعدہ دا چا وعدہ رما سر اللہ سنو چت کے وعدہ دا انشاءاللہ بس نور علماء مشایخ را لزنور ستا سوخ ناخلم پدغی باندی کتفا کو واخر دوانا انشاءاللہ.